فرست ایئر کې 510 مارکس راغلیو او بورډ چې دی نو فرست ایئر کې په 511 باندې ټاپ شو زما ټاپ 3 کې پوزیشن نه دی راغلی او بورډ چې دی نو لاست پوزیشن په 1014 باندې دی نو زما خو 504 مارکس خو زما خامخا راتللی شي او دا چې دی نو زما سره فرست ایئر کې هم ناانصافي شوه او زما سره دا چې دی دا زما سره پروف دی چې زما اول 500 مارکس زما راغلو او بیا چې دی زما 500 مارکس راغلو نو بیا چې دی نو بیا ما ریکاونټینګ وکړو نو په هغې کې زما په بایو کې 87 مارکس نو زما 97 مارکس شو نو دا څنګه چلی چې لکه په ریکاونټینګ کې د چا صرف 10 مارکس زیات شي او ما صرف د بایو ریکاونټینګ وکړو چې ما ته ټیچرز ما ته زما فرینډز ټول وي چې ستا مارکس چې دی نو دا کم دي 87 مارکس او 97 مارکس شو که ما د اسلامیات ریچیکینګ کړی وی نو په هغې کې هم زما مارکس کم خو ما ته پته وه چې دومره نه زیاتوي د 510 نه ځکه چې هلته اناونس شوی پوزیشن په 511 باندې نو ما نه چې دی نو 510 مارکس راکړو اوس زما سره بیا ناانصافي بورډ چې کومې دعوې کوي بورډ چې کومې دعوې کړي دي چې یاره مونږ چې کوم دی نو مختلف ځایونو کې پیپر چیک کوو بورډ چې کومې دعوې کړي دي هغې ته تاسو په څه نظر ګورئ چیرمین صاحب چې کومې خبرې وکړې هغې ته تاسو په څه نظر ګورئ آیا د دې دغه خبرې ټیک دي او که نه تاسو به احتجاج جاري ساتئ خپل او د خپل رایټ لپاره به مخکې هم سټرګل کوئ چیرمنز چې څه خبرې وکړي نو زما په خیال چې دی نو دا خو د وسه پورې چې لکه دا ټاپ 50 چې دی نو لکه پیپرز ریچیکینګ کېږي او زه دا خبره بالکل هم نه منم ځکه چې زما چې دی نو سیکنډ پوزیشن و په فرست ایئر کې 510 مارکس زما دومره 500 مارکس راکړي بیا چې دی نو وروسته 510 شو نو څنګه کدو فرض کدو بار ریکاونټینګ کولی نو دا خو به چې دی نو دا به نه زیاتېدل او دا زما سره چې دی نو پروف هم شته دی او زه چې دی نو ریکویسټ کوم بورډ چیرمین ته د بورډ د ایجوکیشن ډپارټمنټ ته چې هغه چې دی نو دا مطلب ریکاونټینګ او ریچیکینګ چې دی نو دا دې صحیح کوي بار ویورز د لایبا خبرې تاسو واورېدې لایبا علي خان د چای ډي ایم سی چې تاسو کتی شي چې دا وایي 510 510 مارکس ما فرست ایئر کې اخیستي او بورډ په فرست ایئر کې په 511 ټاپ شوی یعنی د دوی سیکنډ پوزیشن او اوس د دې پوزیشن رانغی چې کم جسټس دی کم انصاف دی د هغې فیصله به تاسو کوئ موږ به انتظار کوو